Eu sunt Abdul Ghani Numdai, plur nume Akbar Zumandai. Nanda presta ce mi-a rogali, eu khas maksade par rogali, ce pe nanda tur zemahte. Dulta Malak Jamil, eu pres conference kadai wo, pak dat khabare kadi we, za sirf de ege clarity de par rogala in za ga khabar to sta clear ko. Za che dai misal hukam ta ha shai clear ko, che ki me age kat sa shai dai. Ade mix de vrine pe manz ke misal sa lanja do dulta gadi di, mas de di, ce di kanina di. Da di kanina ha de mudi, da mas de ha de mudi, da ge musara tul sabotina ha prote di, paritan kar sa shai. Da de musal vor mas de dve mas de va shai ve pe januarie ke. Ye gana baz darog lo janab DPO sa ta mudar khas ver ka, da ge de baz yabai de pora. Da bi aise 14 mark ka city tana ta. Cite tânăre ce dai aga sai, bazi ap crede vesare măzde. Rei vastale tânăc și avădara valale. Ie gana bat. Cite dai dat o avă cărala de muvrine. Iu Abdul Salam ne miji, iu Abdul Rahman ne miji, iu Nazir Ahmad ne miji. Ce pădai că de miji de sara e sadu. Tânăre miji ta misal pabând de sale sun rocrădal. Muvăr tău ce bilkul daș merca zodei sara zraga duo co. Dai dașpal daș merca ce document ruri ca dai sara ta șaivi. Daș șai de mu misal vahed mal kiatai. دښی د موسی سره مثال د ویش نه وخلد ونه پره ټول مل ټول ډاکومنټس دي مثال سره شته دي چکلا جرګار وکړه بجرګا کې یو جنډ سی خیل وو یو رسول خان کار خیل وو یو شیر خجل خیل وو یو غانی مستی خیل وو دغه کسونه چې دغه جرګا مثال لاس بوله یار لاس رزه پته رکړل چکلا خبره خریف فیصله تر ورسه د لمو ټول ډاکومنټ رول ټول پروف مې روړل د په محکمه حاضر کړل پیغ نه بعد داس مرکا چې د مو ورنه داه لوړل او دای ملک جمیل ته مثال په سال ول کړای د پس په واجب باندې ملک جمیل دا جرګار پرش ولل دا و چې مثال د جرګا باندې خبره نه کړ زه ای سی صاحب ته دریمو زه ډی سی صاحب ته دریمو مور ته چې کته چیرې هه لوړ شي ای سی دا لوړ شي ډی سی دا لوړ شي هم مثال دغه خبره خو یو تصفیه مثال بیا هغه غوړي او د وطن مثال د رواج مطابق ټول ته دغه سال سن رکوي خدا غ خبره نه ومن الله دای لوړ شو یغه نه بعد اش شمیر کچ مثال زه لوړل دا کیس مې یو ور ټانګ ته با قاعده مې مثال دا کیس عدالت ته یوړ عدالت کې اوس د مو په دغه کیس باندې مثال سټي آرډر چالیږي او 4 اپریل نیکسټ د میز ډیټ ته مثال د پیسې او باقي د دل تاسو خبره کړې وي چې را مثال پولیس پیسې په کو خاصه لیدي عثمان دا یا څوک دی کچره مالک جمیل عزتمن سړی دی قدرمن سړی دی زه خدای یې چې د پوره مثال دا خبره زیب نکو پړا لیکا سړی دی ځکه د عثمان سره ذاتی خپل اختلافات وي دا یی چې زخانی عثماني یی چې زخانی کا خپل خانی سره رټوي اته د خپل ځبون د داسمر کچ مثال سره راغیږي میز د پمانس ک مثال دای نه استعمالوي باقی داسه شمر کچ مثال نه مونږه چا پیسې وخستل دي نه مونږه چا پیسې ورکړې دي نه مونږه دمر جوتای خوشی پیسې شته چې زی خالته ورکاو ز خپل هم ځرا کا خپل هم خوري کو مثال خپل هم دی ګندوري کو وای وای پېته مثال زنوستي او پاغه نه بعد مثال ملک جمیل دا دمغه یو کړي به چزدا مزد تانې نه په زور بیا یو دي کنه نه په زور خلاصو د مو د اشمیر کچدا اپیل دای حکام بالا تا آی جی اف سی صاحب ته مه دای آی جی صاحب ته مه دای او کور کمانډر ته مه دای بلکې چیف منیسټر ته مه دای موجوده چې کمانډنٹ صاحب دای ڈی سی صاحب دای ای سی صاحب دای ټول حکام بالا تا د مو مثال ڈی پی او صاحب ته دا اپیل دای چې دای د یو تای نه کو قانون دای پولیس کنه وخلی اوس د دولت قانون دی دولت باقاعده مثال د پاکستان آئین دی د آئین په مطابق د شمیر کچې د مو کیس چې دای په عدالت کې چالیږي دای د داسې یوتای نه کو دای دادا ناجایز نه کو دای د مثال د قبر افغانستان نه کو یوتای دای نه کو او د سره مثال دا خبره شنه شیل دی پی عزتمان سړی وي قدرمان سړی وي پړالی کا سړی وي او دای مثال دا خبره کوم چې تڼا تا وردرین مو تڼې نه مثال مزد په زور بیا یو د کانی نه دادا په زور کړو ساو زه حکام بالا ته مثال دا ریکوست کو بار بار ریکوست ورته کو چې دای د یوتای نه کو دای د قانون پولیس کې نه وخلی باقی کده دا کوم سره مثال خپل څه اختلافات وی کده ڈی پی یو سره وی کده ای جی سره وی کده سی چو سره وی چا سره وی دا خپل دی ور سره کو اندازې مطابق چې زه څو راکس دا یی چې زه خانی عثماني چې زه سی چو یم خو زه هم مثال شمیر کا چې دا سینې چې زه د غانه روغلا یی سین لا د پنجاب نه روغلا زه د غیلا کې سړای زه خانی د مو پلور نکه هم دا شمیر کا چې بدای علاقہ کې نوم ناموستای نور باقی دا شمیر کا چې دای د میز نه استعمالوي خپل اختلافات وی د شمیر کچ ا دای څوک ودا دای ور سره وکو زه د شمیر کا بار بار دا ریکوست کوم کام والا ته د مون اچھا یواری پنه دوه خستلی پولیس د مون یواری پنه طلب کړي دلته د کاری ارشاد په کړه د کاری ارشاد د ډاټ پیژا نه چ څوک دای
تانا په مثال ډېر څوک بيزه خالي تانا ته ورغله یا ریپورت نه کړای دا منسه پون یې رکړی دي دا څلور کسون سړی چې مون امین او خاصتلل دغه چکل فیصله ور وسولاله دې په ځخ ذکر خچک شولل یغه فیصله لیکلله د میر نامې صاحب کا فیصله سنوا ولاله دې چې پوښ ولل چې د میر سره هیڅ ثبوت نشته دی دې دا جرګه پرش ولله دې لوړلل دې په ځا دمکې باندې بریدو کې چې میر په زور بیاي ګاډي د مو داشمیر کا چې مثال حکم ولاله ته دا ریکوست دی چې د داشمیر کا چې مثال په دا باندې نوټس وخلی او دښینه د دا مثال مانکو